لیکوال او ترتیب کوونکی شمس رحمان رحمانی. دی واده شپه. نه پوهیږم چې دا نوی او حیرانونکی کار چاره پیدا کړ چې زما د ژوند بڼه یې بدله کړه. هو، زما په زړه کې ډېر ارمانونه وو او تر ټولو لوی ارمان مې د خپل ژوند ملګري او لیوني عاشق لاسته راوړل. هو، داسې لیوني عاشق لاسته راوړل چې زما لپاره په خپل سر هم بند نه و. زما لیونی عاشق زما د تره زوی ریحان نومېده. زه په ریحان باندې له ځانه هم ډېره ګرانه وم. خدای شته چې ریحان زما په زړه کې هم خاص ځای درلود، خو له شرمه مو د خپلې مینې خبره هیچا ته نشوی کولی. ریحان به تل راته ویل، نایده جانې، زما او ستا مینه به تر څو داسې پټوي او په پټه به د مینې خبرې سره کوو. ما به ډاډ ورکاوه او ورته ویل به مې، ریحانه، زما د زړه سره زما پلار غواړي چې ماته ته درکړي، خو یوه خبره شته چې ته باید خپلې مور ته ووایې چې زه له نایدې سره مینه لرم او مور به دې ما ستا لپاره وغواړي او بس خبره به خلاصه شي او ارمان به مو پوره شي. خو ریحان دا جرأت نه درلودو چې زموږ د مینې خبره خپلې مور ته وکړي. خو یوه ورځ چې زما د کوژدن لپاره یوه مرکه راغله، زه پوه شوم چې پلار مې له راغلې مرکې نه انکار نه کوي او هغوی ته مې ورکوي. له دې کبله ما هم خپلې سترګې سپینې او خپلې مور ته مې وویل، مورجانې، زه له ریحان سره مینه لرم. ریحان ډېر راباندې ګران دی. ما غوښتل چې نور څه هم ووایم، خو مور مې په خبرو کې راګډه شوه او په حیرانتیا سره یې وپوښتل، لورې، دا ته څه وایې؟ که داسې وي نو د وړاندې دې ولې دا خبره نه کوله؟ خیر، اوس هم سره وخت دی. مور مې زر زما پلار له حجرې نه راوغوښت او زما په باره کې ټولې خبرې زما پلار ته وکړې. پلار مې د دې خبرې په اورېدو سره حق حیران شو او ویې ویل، دا څه اورم؟ آیا دا رښتیا دي؟ که باور دې نه کېږي، لاړ شه له نایدې نه یې وپوښته. پلار مې زما د ازمایلو په خاطر کوټې ته راغلو او زما په خوا کې کېناسته او له ما یې خپل لاسونه را چاپېر کړل. راته یې وویل، لورې، مبارک دې شه. د دې خبرې په اورېدو سره زما رنګ ولوت او له سترګو نه مې اوښکې را روانې شوې. پلار مې زما اوښکې په خپل رومال را پاکې کړې. راته یې وویل، لورې، دا ته ولې ژاړې؟ ایله ستا د زړه ارمان پوره شو. ما فکر کاوه چې پلار مې مرکزنو ته ورکړی یم. له دې کبله مې ورته وویل، بابا جانه، زما د زړه ارمان پوره نه شو، بلکې له خاورو سره خاورې شو. پلار مې وپوښتل، ولې؟ ما ورزیاته کړه، بابا جانه، زه له ریحان سره مینه لرم. ما چې تر دې بریده خبره ورسوله، ریحان هم را ورسېد چې دا حالات یې ولید او زما خبرې یې واورېدلې. رنګ یې ولوت، په دروازه کې پښه نیولی شو. ما خپلو خبرو ته ادامه ورکړه، هو بابا جانه، ریحان هم زما سره ډېره مینه لري. تا باید له ما نه دومره پوښتلي وای چې زما څه خوښوه. پلار مې په کړس کړس وخندل او له خپل ځای نه پاڅېده. ویې ویل، لورې، دا د پښتو وطن دی. د پښتونخوا وطن کې د نجلۍ خوښي ناخوښي ته څوک نه ګوري. د دې خبرې په اورېدو سره زما حالت لا پسې خراب شو او راته او ریحان چې په دروازه کې ولاړ و او زموږ خبرې په غور سره اورېدې، په سترګو کې اوښکې راغلل او غوښتل یې چې ځای پرېږدي چې د پلار مې ورته پام شو. ریحانه زویه، ته وړاندې راشه، ښه شوه چې په ښه وخت کې را ورسېدې. زه غواړم چې ستا نظر هم د نایدې د کوژدې په باره کې واخلم. ریحانه زویه، زه غواړم چې خپله لور نایده یو چا ته کوژده کړم چې ډېر یو ښه هلک دی. ریحانه وویل، کاکه زه؟ ریحانه غوښتل چې نور څه هم ووایي، خو له خفګانه یې مرۍ بندې شوې او چوپ پاتې شو. پلار مې ورته وویل، ریحانه زویه، ولې دومره خفه ښکارې؟ خیر خو به وي؟ ریحان چوپ ولاړ و او په ما کې خپلې سترګې ګنډلې وې. پلار مې په خندا سره زیاته کړه، خیر، تاسو مه خفه کېږئ، زه راغلی مرکزن رخصتوم او پاتې خبرې به بیا وکړو.
پلار مې له کوټې نه ووت. ریحان را وړاندې شو. زما لاسونه یې په خپلو لاسونو کې ونیول او ویې ویل: نایده جانې، دا څه وشول؟ ما ورته وویل: ریحانه، مه خفه کېږه، خدای مهربانه دی. موږ په خبرو بوخت وو چې پلار مې راغلو. راته یې وویل: لورې، ما له راغلې مرکې نه انکار وکړ. اوس چې ته له چا سره د ژوند ګډول یعنې واده غواړې، واده قبوله کړه. زه مې د پلار د دې خبرې په اورېدو سره له ډېرې خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایېدم. پلار ته مې ورغاړې وته، مننه مې ورځنې وکړه او بیا مې ورته وویل: بابا جانه، زه غواړم چې د عمر پاتې برخه مې له ریحان سره یو ځای تېر کړم. ریحان سره ټیټ کړ، په داسې حالت کې چې په شونډو یې د خوښۍ مسکا خوره وه. له کوټې نه ووت. پلار مې راته وویل: لورې، زه چې ستاسو له پاکې مینې نه اوس خبر شوم، نو زه به هم زر تر زره ته او ریحان سره یو ځای کړم او مینې ته به مو یو حقیقت ور وبخښم. د ماښام وخت و. پلار مې د ریحان له مور سره زموږ د کوژدې په باره کې خبره وکړه. د ریحان مور هم ورسره ومنله. پلار مې پر سبا زموږ د کوژدې مراسم ترسره کړل. موږ په یوه چاردیوالۍ کې سره اوسېدو، خو ترمنځ مو یو وړوکی دیوال. هغه دیوال څه فرق نه کاوه، خو د پښتنو د یو دود دی چې وروسته له کوژدې نه هلک او نجلۍ دواړه تر درېیمې شپې پورې ملاقات نشي سره کولی. خیر، په هر ډول چې وه، موږ به کله ناکله ملاقات سره کوو او د زړه تسلي به مو کېدله. د وخت په تېرېدو سره د واده نېټه راورسېده. سبا ته د واده ورځ وه. زه ډېره خوشحاله وم، ځکه چې ما د خپل ملګري او لیونی عاشق د تل لپاره لاسته راوړم. زما پلار هرې خواته د واده بلنلیکونه ولیږل. ریحان له موره یو و او پلار یې ډېر وخت کېده چې په یوه چاودنه کې شهید شوی. ریحان خوارکي هم هره خوا د واده بلنلیکونه ولیږل. د ماسپښین مهال زه د اوبو په بهانه څاه ته ولاړم. څاه زموږ دروازې تر مخې وې. زما هدف د ریحان لیدل و. زه چې څنګه د څاه غاړې ته ورسېدم، ریحان هم راښکاره شو. ما له وخت نه په استفادې سره ریحان ته وویل: سلام زړه سره، څنګه یې؟ ډېر ستړی راته ښکارې. ریحان وعلیکم السلام وویل او بیا یې زیاته کړه: نایده جانې، دا څه ستونزه ده؟ زه خو ستا لپاره له ځانه هم تېرېدلی شم او بیا دا ستوماني څه وي؟ ما په کړس کړس ورته وخندل. ریحان مې زر پر خوله لاس را کېښودو او ویې ویل: نایده جانې، دا څه کوې؟ لیونی شوي یې او که څه؟ موږ یوه شېبه یو بل ته سترګو کې سره وکتل. هغه د چا خبره چې مهم په سترګو کې هم د زړه خبرې او حالونه یو بل ته وایي. ریحان د اوبو غوښتنه وکړه. د اوبو له څښلو وروسته ریحان وویل: نایده جانې، زه اوس ځم چې ډېر کارونه راته پاتې دي. زه هم مجبوره شوم او رخصت مې ورکړ. ریحان په یو څه پسې بازار ته لاړ، خو کاش بازار ته نه وای تللی. د ریحان له تګ نه یو ساعت وروسته یو دروند درز شو. زما زړه ته یو ډول ویره ولګېده. ما وویل: خدایه خیر، په دې وخت کې مې پلار له بهر نه په منډه راغلو او په داسې حالت کې چې رنګ یې الوتې ښکارېده. راته یې وویل: لورې، که چا زما پوښتنه کوله نو ورته وایه چې هغه ښار ته تللی دی. ما وویل: ښه ده. د واده شپه وه. ډلې مېلمانه راتلل. خوشحالۍ او ګډاګانې وې. خو شېبه پس مې د امبولانس باران ته غوږ شو. د امبولانس د ارام اورېدو سره خاموشي خوره شوه. زه په وارخطایۍ سره د بام سر ته ورپورته شوم چې ګورم له امبولانس نه وړاندې او وروسته د عسکرو موټر را روان دي او په امبولانس کې یوه جنازه هم ښکارېده. عسکر له خپلو موټرو څخه ښکته شول او امنیت یې ونیو. امبولانس زموږ دروازې ته وړاندې راغلو چې ګورم پلار مې له امبولانس نه راښکته شو او زموږ دروازه یې خلاصه کړه. جنازه یې چې کور ته را دننه کړه، د ریحان مور ور وړاندې شوه او ویې ویل: دا څه دي؟ پلار مې ورته وویل: ورېندارې، ځان غږ وکړه.
د ریحان مور وړاندې ورغله، له جنازې نه یې کفن اوچت کړ. ما هم له بامه ورته کتل چې ناڅاپه د ریحان مور چیغې کړې: یا الله، یا الله، دا څه وینم؟ یا الله، دا څه وینم؟ چا زما پر زوی دا بد حالت راوستی دی؟ یا الله، یا الله، زما په ریحان باندې څه وشول؟ د دې نارې په اورېدو سره زه نور په ځان نه یم پوهېدلی. چې کله په هوش راغلم، په روغتون کې په بستر پرته وم. پلار مې هم سر ته راته ولاړ و چې ما ته یې وکتل، په سترګو کې یې اوښکې راغلې. ډاکټر ته یې وویل چې نایله په هوش راغله. ډاکټر له معایناتو وروسته رخصت راکړ. کور ته لاړو او د آخري ځل لپاره مې ریحان په سپین کفن او په سرو وینو کې لت لت ولیدل. په هغه وخت کې پر ځان نه پوهېدم او دومره مې د خپل پلار خبرې واورېدلې چې ویې ویل: خدای دې زموږ پر حال ورحمېږي چې نور د ریحان غوندې بې ګناه ځوانان د ځان مرګو بریدو ښکار نه شي.